سلام علیکم دوستانو خراج لاس دوستانو د سپریم کورٹ واضحه فیصله راغله او هغه فیصلاتاسو تپتہ دا چې شیبا شریف او دا هغه کابینہ یعنی بالکل کور ته رخصتې ودل سرپ شیبا شریف نو ټوله کابینه کور ته لوالده او بل طرف ته نوا شریف د زرداری نه خپښو او په پیډیم کې یو ټوړ پوړ پیدا شو یعنی پیډیم ولوس د سي وخر روان دي چې یو بل تب کنزلي شروع کیو بالکل دا خبر د ځان سره ان ریکارد ولیکي چې ډیر ضربه د پیډیم هغه کسان چې هغه د یو ال پی پزریه باندې د یو بل سره راټول شو او هغه یو بل تکنزلي شروع کی اوس تاسو تا پته نوا شریف او د زرداری ترمنځ د انتیاي کليشې ژرونی پزلو رحمان هم چې کم دین او هغه پکې هم خپه شو تاسو ته پته ده کله چې د بلاول او د پزلو رحمان میټینګ روانو چې را څنګه جلدی مذاکرات ته کینو کینو نو په دقیق ټایم کې کولا واضح فیصله د سپریم کورټ را لاله چې بایي کمرای یو کچوي پچاو د مئی باندې به الیکشن کیږي کورته تیار یې وکړي او بقایا چیف جسټیس د کولا او خبره وکړه چې زما سره کوم د خپیا ایجنسیانو سربرهان میلاوي شو ناغه ته ما کلیئر کټ ویډیو چې ما فیصله کړې دوه دغه فیصله کوم دغه فیصلې نو مستقې دي نشو یعنی د قانون نه مونږ ګر مستقې دي نشو نو هم په ټاکټ ټایم کې دغه فیصله راغله چې با قاعده الیکشن په پچاو د مئی کې یو که هې ځهول خبره کوي نو هغه بیل ځان له خبره ده خو دغه کومه فیصله چې شو ده یعنی نوې ورې پتیکشن نو هغه بکیګنه تاسو ته پته ده یو تن در په دوه بندره وغورځېدو او د دغه سيادت کې کم دي اوس زرداری تاسو ته پته ده زرداری وای چې زه باقاعده الیکشن ته وشم الیکشن زروکللی شي ولي وکللی شي او د نور الیکشن ته تیار ندي زکه چې دوی خپل اعتماد کې کم دي نو سګو بېلو او سپریم کورټ کولا ویلا چې یره تپن نشي جاری کولای نو د دې مطلب هم دارې شبا شریف صاحب چې په تاباندې د خپل کابینه اعتماد ختم شوې دي له همدې چې په خپل کابینه اعتماد ختم شوې نو له همدې تنا اېل شوی چې نا اهل شوې نو ظاهره خبره ده چې اوس به الیکشنو دغه خبره به چې کوم د نو باقاعده منل کېږي او زرداری تاسو پته ده زرداری ولې الیکشن ته ورځي زرداری زګا الیکشن ته ورځي چې چونکه بدنام خدغه وانه ډیر زیات شوټینګ کلا نو زرداری نه غواړي چې سندوبېلی ونکو پسند کې هم عمران خان دلته کې پنجاب بموي ظاهره خبره ده چې پنجابي وو هو نو بیا په فضل الرحمن لم پکې پکې کې شي کاستور کې چې فضل الرحمن لې ورکو نو ځرداري کې کس ډایره په سند تر راغو په سند کې هم تاسو پته ده باقاعده عمران خان تر کاپی هدا پورې تلې ده خو څنګه کې الته کې داده دا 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 چې د خلکو سره ظلمونه کې کی, کی زور زبردستیاني کېږي او هغه سې وټ چې کم دي نو عمران خان چې کم امیدواران کی کی دی غوته نه فول کېږي نو د دی وچنه چې کم ده حالنو کې सिंध هم د عمران خان په قبضه کې دي خو هغه یریږي کچری ټیم ورکمه ځرداري وي ځکه چې نو د تخوبی د کمپین چې ار ټیم په सिंध کې مېل شوکدي عمران خان ته دغه مېل شو نو د خپله سي کمپین یقین وکي چې وې دین منت کې به چې کم دنو د قصه هاغه زیاته بدل کړي نو اوس هغه و کې راشه وزرتا زره الیکشن ویشي باید ا قصه کلیر شي او زه روخ پاتې شم بیا تاسو ته پته دا چونکی شه باش شریف نه اله شو نو بیا خو بل امیدوار د وزیر اعظمۍ د پاره د ای وزیر اعظم عمران خان نه علاوه صرف چې کم دنو د غزوې پاتې کیږي نو اغه وکیراشه دا چانس او ویل کا او تاسو په تې ده ځیرداري خو چې کم دینو دغه د سرچکم ډیل کړو د پیډیم سره بیا خاص کردنو لیک سره چې کم د لندن پلینو نو اغه ایکزیکیوټ کول چې بای مونږ به د شانتی په دي طریقه سره چې کم دینو حکومت وچلو مونږ به چې کم د الیکشن لم لیټ کو د لم لیټ کېدونه پس پس چې کم دینو تاسو لا را هم ورکو تبراشستا کی سونو به ختم کړل شي او بیا به چې کم دې نو د سی حساب دې چې دوپاره به مونږ چې کم دینو حکومت په شریکه باندې کوم مریم نواز او سره سره چې کم دې زماز به نوچون کې هغه د اغینه مونږ کر شو او لا او بالکل یو سخت درار د دوه پمنس کې پیدا شونه یقین وکي ډیر انټرېستنګ خبر راغور ډیر انټرېست پیدا شو د پاکستان په پالیټکس کې اوس ګورو چې مخکې سکه گی دی ملګرو تاسو ساوای تاسو را سره مخبل راي په کمنټ کې شریک کړئ خدای هغه مخکي ویډیو لیدلو کې غندشي روکې چې دا خوشخبری ټولو ملګرو ته شي په خره کې خپل شته په لایز وکړل